Here is a list of 40 bedroom vocabulary with Pashto meaning. Bed, د خوب کټ یا پلنګ. pillow, تکیه یا بالښت. blanket, کمبله. bed sheet, روجایي یا د کټ څادر. mattress, توشک. headboard, د پلنګ د سر تخته. nightstand, د پلنګ وړوکی میز. dresser, د جامو ایښودلو میز. wardrobe, د جامو وړوکی المارۍ. closet, د جامو غټه المارۍ. mirror, عینه یا هند اره. alarm clock, د زنګ وهلو ساعت. lamp, څراغ. curtains, پردې. window, کړکۍ. rug, وړوکی قالینه یا غالۍ. chair, چوکۍ. desk, میز. bookshelf, د کتابونو المارۍ. television, تلویزیون. remote control, ریموټ کنټرول. wall art, د دیوال عکس یا رسامي. hangers, د جامو زړونکي. clothes hamper, د جامو ټوکرۍ. bedroom vanity, سینګار میز. makeup mirror, د میکاپ عینه. ottoman, د پلنګ میز. bench, میز. accent pillows, آرایشي بالښتونه. nightlight, د شپې رڼا څراغ. air conditioner, ایر کنډیشنر. heater, حرارتي بخاري. fan, پکه. shelves, د هر قسم سامان المارۍ. plants, بوټي. decorative items, آرایشي توکي. candles, شمع. laundry basket, د کالو مینځلو ټوکرۍ. ironing board, د استري تخته. clothes rack, د جامو زړولو آله.